کابل ته د پاکستان د بهرنیو چارو د وزیر حنا ربانی کر له سفر سره سم ناټو رپورت خپور کړ او کې ویل چې په اسلام آباد کې ځینې کړي له طالبانو سره مرسته کوي. پاکستان سملاسی دا تور رد کړل او ویل چې په افغانستان کې سوله د دوی په ګټه ده. ستاسو غږ له تاسو اوري چې د افغانستان د سولې په بهیر کې پاکستان څه ډول رغنده رول لوبولی شي. سلامونه د ساسو ژغ رادیوي ویډیوي او انلاین خبرونه ته شرغلاست. ملما را سره د افغانستان د بهرنیو چارو د وزارت مرستيال جاوید لودین دی. په پایل کې به شغل لودین شرغلاست تاسو شرغلاست وایم او په پایل کې به ورله واره د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر حنا ربانی کر وره چې په کابل کې د خپل سفر په ترڅ کې له خبريالانو سره د خبرو په ترڅ کې دا څرګندونه وکړي. د سولې د کوم ګام لپاره زموږ یوازینی شرط دا دی چې باید افغانان مشري وکړي، د افغانانو وی افغانان پر مخ بوځي او افغانانه ملاتړ وکړي. دا و د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر حنا ربانی کر خو د دې تر خبرو لږ وړاندې په اسلام آباد کې زما همکار طاهر خان د پاکستان د بهرنیو چارو د وزارت لویان عبدالباسط سره خبرې کړې وې. هغه مورو چې ټول افغان فیکشنز فیصله اتفاق دنه کی مصالحتی فارمولا باندې خو پریکټیکل نه بي، نو پاکستان کردار هم واضح ده، پاکستان کلیدی کردار ده، نو هغه کردار افغانستان خواهشات باندې بي کې افغانستان سه خواهش او سه ایکسپیکټیشن د پاکستان لري، نو موږ کو کردار بالکل واضح ده، نو کوشش بي کې تمام کوششونه یو ځای باندې وشي، ټول کلیدی کردار ټول کلیدی جو پلیئرز دی اغم ټول اتفاق دیو کی امن افغانستان کې مون زموږ خپل انټرست کې مفاد کې دی. داود پاکستان د بهرنیو چارو د وزارت ویان عبدالباسط شغل لودین تاسو تر اعظم خو تر هغه وړاندې یو دوه برښنالیکونه هم درته لولم. نعمت الله له کندهار لیکي، زما په نظر د قطر خبري د پاکستان لپاره یو بد خبر دی. د حنا ربانی کر سفر د قطر د خبرو د نتیجو د مسیر بدلون دی. د اوریدونکو په وینا او عبدالله منصوري له کابل لیکي، ګومان کوم پاکستان اوس ځان د سولې له بهیره د باندې ویني، ځکه اوس غواړي چې بیا ځان پکې شکیل کړي. شغل لودین، د پاکستانی چارواکو خبرې مو واورېدې چې دوی وایي په افغانستان کې هغه څه غواړي چې افغانان یې غواړي، ځکه چې د دوی په ګمان همدا د دوی په ګټه هم ده. فکر کوي اوس افغان چارواکي د پاکستان په دغو خبرو باور کولی شي؟ اول خو ډېره مننه له دین سلمانه مو ماته مو دعوت راکړې د غونډې لپاره. پاکستان سره د موږ رابطه خو اصلا د ډیرو مختلفو مرحلو نه تیره سوې ده، او د په اوسني مرحله کې څه خبرې سمګه پرون واورېدلې. د پاکستان د خارجه وزیر طبعا موږ ته امید دی، امید یو منبع ده، او که وکولی سو واضح قدمونه په دې راتلونکو څو هفتو کې واخلو، څو میاشتو کې، او البته اولی قدم هم انشاءالله د دوه هفته بعد کله چې موږ جمهور رئیس سفر کوي اسلام آباد ته بزی، نو هلته به ولیدل سي سه آیا په دې رابطه کې د نوې مرحله سي اوس موږ غواړو شروع کړو، او د دوی پر اتاک سره د عملا شروع سو دې کې به عملی قدمونه واخیستل سي. دا رابطه به واقعا د یو نتیجې خواته مخکې ولاړه سي، او که به ولاړه نه سي دا به څنګه نوې مرحله یا نوې پړاو لپاره څه توپیر دی؟ له په خوایته اول خدا نوې پړاو په دې معنی ده چې دا څو میاست پس له څو میاستو نه سي پاره کې افغانستان او د پاکستان د حکومتونو ترمنځ په جګه سطحه په لویه سطحه باندې خبرې نه وي. اصلا کله چې د مرحوم استاد برهان الدین ربانی د شهادت نه وروسته موږ دې نتیجې ته ورسېدلو چې دا د سولې پړاو سي موږ شروع کړی، او موږ په هغه کې د پاکستان د حکومت نه د مرستې د حمایت غوښتنه درلودله، هغه نتیجې ته نه رسېده. په هغه شکل باندې موږ بیا خپل روابط دوی سره بند کړل څو میاستو لپاره، نو وروسته بیا سي دې نتیجې ته ورسېدلو. ستبان د سولې نه خو اصلا بله لار اصلا نسته د افغانانو لپاره.
او دې کې هم بل چاره نسته چې پاکستان همکاري باید را جلب کو تر څو نتیجې ته ورسیږو. نو موږ بیا دا خبره دین دا ومنله چې باید بیرته خپل رابطه شروع کو پاکستان ته، او د دوی د خارجه وزیر سفر اول قدم و پدم دغه لاره کې. پاکستان وضعیت هم د تغییر په حالت کې ده، تاسو خپله په جریان کې هست. او بل د سولې په لاره کې اوس ټوله دنیا د نتیجې ته رسیدلې، دا باید نتیجه ورکړي. دا پروسس روان دي، تاسو یاد کړئ د قطر پروسه ده که مختلف پروسې دي. نو بل لاره نسته، خود مونږ تقاضا به دا وي چې چیرته پاکستان حکومت د افغانستان له حکومت سره مرسته وکړي، او ان شاء الله چې دا مرسته به کیږي په راتلونکي میاشتو کې، مونږ به یو واقعي نتیجې ته ورسیږو. شغل لودین مخکې تاسو ویل چې اوس یو امید درته پیدا شوی دی چې ګواکې په پاکستان باندې به باور کوي، خو ډېر افغانان دي چې هغوی د پاکستان په دریز باندې او د پاکستان په عمل باندې باور نه کوي. راځي یو شمېر وینو او واورو. وی بریا لیدی د کناشر اوسیدون کې پاکستان ته به کار داده چې په دغه خبرو کې صادق اوسي، او د دې هغه مخکینی کم پلانونه او هدفونه چې دی درلوده چې د افغانستان د نیولو یا په افغانستان کې د لاس پوڅي حکومت شتون یا هغه څه اهداف چې دی په خپل ګټ او د افغانستان په تاوان او هغه درلوده باید وسره غوڅه تیر سي، او کوشش دې ته وکړي او دې ته طالبان هم واڅوي، او دوی خپل هم کده دی فوج دی او کده دی استخبارات او کده دی حکومت دی، نو باید دې ته ډېر زړه شي چې په افغانستان کې سوله راشي او په افغانستان کې یو داسې حکومت په منځ راتلو کې کوشش وکړي چې هغه هم د افغانستان په ګټه وي او هم د پاکستان په ګټه وي. لکه څرنګه چې موږ ته ګورو دغه کم حالات چې په افغانستان کې روان دي، دې په پاکستان هم ډېر زیات اثر کړی دی، او د پاکستان تقریبا کله دې اقتصاد ته وګورو، دې امنیت ته وګورو، د دې حکومتداري ته وګورو، یعنی ډېر حالت خراب شوی دی. نو پاکستان هم باید د ځان په خاطر او هم باید د افغانستان په خاطر و دې خبرو ته ورجلب شي او په دې کې صادق. زما سلام علیکم، د سیاسي او ټولنیزو چارو تحلیلګر. زما باور دا دی چې پاکستان د افغانستان د سولې په پروسه کې ډېر مثبت رول کولای شي چې ولوبوي، منتها د پاکستان سیمه ایز او بین المللي یا نړیوال ډیپلوماسي زیاتره پاکستان مجبوروي چې د افغانستان سره یو دوه اړخیز ډیپلوماسي ولري، چې ډېر هم زموږ د حکومت یا زموږ د خلکو په نفع شاید نه وي. سید افغان وکیل د ایران اوسیدونکی یم، او پاکستان چې په دلس کال چې وعده کړی دی وفا نه ده کړی، او امیدوار یم چې د دې وروسته چې وعده کی صادقانه عمل وکړي او غته لوبي سوای چې غته نقشه وسوای چې ولري چې د افغانستان او د طالبان اړیکه وساتي او دوی قانې کې په دې چې په افغانستان کې سوله راسي. د بی بی سی په پښتو فیسبوک پاڼه باندې څو شپې وړاندې شیر احمد عزیزی یو پیغام یا تبصره لیکلی دی چې پاکستان ته باید هیڅ ډول ونډه ورنه کړای شي. شغل لودین یو دوه برېښنالیکونه هم درته لولم. اسد له تورنټو څخه له کاناډا څخه لیکي چې پاکستان مثبت رول لوبولی شي چې د دوی په ګټه به هم وي، خو پاکستان د افغانستان په جنگ کې خپل خیر ویني. او ګلالای ګلدام له کندهار لیکي چې زه فکر نه کوم چې پاکستان دې هیڅکله په افغانستان که سوله و غواړي او نه غواړي، ځکه چې تاریخ دارا ثابت کړی چې پاکستان تل په افغانستان کې په پټه او ښکاره مداخله کړي او کوي. شغل لودین د افغانانو د ته ورته بدبینی او بے باوري لا تر اوسه هم ځای لري، او که فکر کوي شرایط بدل شوي دي؟ د سد د افغانستان د ملت نظر، د افغانستان د خلکو دا بی باوري سه فعلا مطرح ده، او دا خو اصلا د اوس خبره نه ده، دا د ډیرو کلونو او حداقل د تیر لس کلونو سه په نظر کې ونیسو. په دې جریان کې د هغه واقعیتونو په اساس باندې دا رامنځته شوی ده، سیاغه د انکار ور نه دي. او په دغه پترس کې متاسفانه موږ دا لیدلې سه د مرستې په جای مونږ یو دوه مخه سیاست لیده، خصوصا د پخوانی رژیم د پاکستان لخوا، او دا ټول افغانانو ته څه دنیا ته هم دا اوس وزیده. نو که چې هدف دا وي چې دا بې اعتمادي یا دا د اعتماد ضعف سي یا کمبودي سي مطرح ده، دا له منځه ولاړه سي، یوازې لاره دا ده سي واقعیتونه بدل سي.
واقعیتونه هغه وخت بدلیږي چې موږ وګورو چې په دا پروسه خصوصا اوس د موږ بیا دا پروسه شروع کړه او د همکاریو ته خوشبینه یاستو د پاکستان وکولی شي ځینې واضح او قاطع قدمونه واخلو او دغه په ترڅ کې پاکستان موږ سره د سولې پراته کې د طالبانو سره د خبرو اترو په ارتباط باندې چې ډېره واضح غوښتنه ده د افغانستان مشخصه غوښتنه ده په دې اکله باندې موږ سره همکاري وکړي نو دا به یو واقعیت وي. البته د دواړو ملتونو ترمنځ اصلا بل لار نسته. هم پاکستان که چیرته یو هیواد وای سه له اروپا نه یا د امریکا نه یا بل چیرته غلی وای لکه د ډیر نور هیوادونه سه اوس په افغانستان کې مطرح دي نو بیا به ستونزه نه و. خو خیر مونږ خو اصلا اما اوس خو اصلا بل چاره نسته. دواړه نږدې همسایگان یاستو، دواړه نږدې روابط لرو، سره پیوندونه لرو، دوه ورور ملتونه دي، دوی ترمنځ اصلا بل چاره نسته. ستونزه دا ده چې حکومتونه بل اخره باید د نتیجې ته ورسیږي او دا مشکل رفع کی. مونږ توقع دا ده دا پس له درې څلورو کلونو نه چې مونږ ډیر کوشش وکړو، ډیر هڅه مو کړه د اعتماد رامنځته کړو د پاکستان او د افغانستان د حکومتونو ترمنځ، تر څو به وکولی سو د واقعیتونو په بدلولو سره، یعنی عملی نتایجو پر راوستلو سره د یو مثبت لارې خواته وکولی سو د خلکو ترمنځ هم نظریه مثبته. مننه شغل الدین رازی. یو دو تلیفونونه ته ورشو. حکمت الله حمیدی، شغل حمیدی شرغ لاست ک لوتو کې خپل نظر مو وړاندې کړئ. السلام علیکم سرلی ساتاس او لوجین ساتاس، سلام وړاندې کوم. وعلیکم السلام. نه لوجین صاحب خبر خو ما باور دې لوجین صاحب د اعتماد خبره وکړه. خدای دې وکړي چې رباني هنه کار په داخلو خبرې کې صادقانه وي. خو خبره د اعتماد پر دا رقم باندې لوجین صاحب چې څنګه وکړ چې لو خبره خدای سره خبر دې چې ممکن جاز من د ډیورن تر موضوع باندې دې چې دا د ډیورن موضوع په بیت الاقوامي سطح باندې څنګه دا ده قطر موضوع ده یا په سعودي کې کوم خبرې دي چې دغه کې دا خبرې هم را منځته چې دا د ډیورن کوم فیصله وکړي د پاکستان خو د افغانستان تر اوسه نور هیڅ من نه زده کاره خبره ده د ډیورن موضوع ده د ډیورن لاندې. مننه تاسو له ټلیفون لا هم په پاکستان کې عبد الکریم دی. شغل کریم شرغلس عبد الله سر تاسو له دین سره سلام وکړو. وعلیکم السلام. پس سلام مې مونږ نظر دا چې باید د پاکستان لکه څنګه چې امریکایانو یا سما پرشن کوي د پاکستان نه پټ دا چې باید د مذاکرات هم پاکستان ته تاسو ته ځکه چې دا هغه دوی سبوتاش کوي. مننه صاحب. او په افغانستان کې روح الله دی. شغل روح الله شرغلس ملمنوته پښتنه مو دا غرانه چې د لوګین سره سم پښتنه دا ده چې افغانستان سره کوم خبرې اوس کوم افغانستان کړی دي. تاسو مې سره خلای شئ چې تاسو په کوم کار دې کړی دی تاسو خوشبینی څنګه ورته شئ. مننه صاحب. ژوند اوسې په دیندار الله د په خوښ کې دوی به هم واورو بیا به شغل لودین ته ورسو. دیندار الله صاحب ک لند خپل نظر وایس لوتن. سلام بولم کول سره په سرلای صاحب دا خو یو ترګن حقیقت دی چې څو پر خپل په افغانان په خپل مرګ په خپل سره کې نه دي چې د دنیا ټول هغه ټول شریان دي ټول شي بیا هم به سره جوړ نشي. اصل کې خبره دا ده چې افغانان د خپل مرګ سره کې نه دي. طالبان د حکومت ومني او حکومت د طالبان ومني یو بل د سره تیر شي او ګزشتي وږي څو پر چې ګزښونه کې دا معاملات په پاکستان څخه ولای شي او نه امریکا نه سعودي او نه د بل څوک دا څه خبرې شي. دا اصل کې زمونږ د حکومت او د امریکای او د طالبان په لاس کې د مامینه ده. دا خو د افغانانو خپل منځ دی. دا خو نه دی پاکستان افغانستان جنگ دی، نه دی ایران افغانستان جنگ دی چې بل هیواد راځي په هغه کې منځګړی توپ کوي هغه به موږ ته لارې چارې تللی. دا خو موږ لپاره شرم هم دی چې کار راځي دلته موږ ته وایي تاسو افغانان خپل منځ سره جوړ شئ. دا خو موږ لپاره شرم خبره ده. مننه. دا چې دین آباد موږ خپل افغانستان ورن نه کړو. مننه صاحب. شغل الدین بلابل نظرونه مو اوریدل لامدغه ورستی اوریدل کې شروع کوچه د مخبل استون زده خپل حل کې ولې له پاکستان حل غوړی او یو بل اوریدل کې ول چې د ډیورن کشه اصلي مشکل ده او خپل هم ول چې په خپل افغانان په خپل کې سره خبري وکي. نه دا په پرنسيب کې خدا دیندار الله ورور سره خوښ نه خبر وکړه د ډیره ښه خبر وکړه. دا خو موږ همیشه خپل مسولیت منلای او وسم ګوره یمې شکل سره جمهور غږ کړی پر طالبانو غږ کړی پر ملا عمر د تېدا خبره کړي سره افغانان یاستو
راسته خپل کورته د دې لپاره د دې په جای سدا وران کو د دې موږ مسولیت د موږ مسولیت راتلونکو ته د راتلونکو نسل ته خپل اولادونو ته دا به جوړ دا یو خبره ده خو کله سدا د ستونز دا هم یو بل اړخ دی واقعیت ده چې متاسفانه د سه افراد لکه مولا عمر یا د نور خلک سدي دا خو بیا عملا د یو شبکې جز دی د سه یو لوی ابعادی بیا په منطقه کې مطرح دی او دا خبر ټولو ته اوس معلوم دی اصلا تکرارول زیات ایجابوي نو دیارو ابعاد له خاطر مونږ او د دې لپاره چې پاکستان حکومت کې چیرته وګوري مونږ سره د امرسته کولای سي سدا کسان راسی حاضر سی دی ته موږ سره خبرې وکړو بل اخره جنگ پریګ دی او د سولې په لار کې قدم واخلو نو دی هغه لپاره البته دا یوازې پاکستان نه ده موږ خو اوس نورم دی لیکن هغه وريدون کې چې له پاکستان زنګ ولې یو د ډیورن کرښه یادول چې ترڅو دغه ستونزې وي مشکل به پزای هغه ورور امیدی صاحب ښه خبر وکړه دی اما داسې خبره داسې د ډیورن کرښه خو یو تاریخي مسله ده کاملا بیل مسله ده دا کنن تاسو ما سره دا خبر وو کې چې پاکستان د دې لپاره یم راستنه کوي او یا د طالبان د طالبانو یا د تروریزم د مختلف ستونزې هوس د دې لپاره مطرح دي چې دا تاریخي ستونزه مطرح ده د ایران د موافق نیم پاکستان اصلا د خپل امنیت لپاره باید موږ سره مرسته وکړي په دې کار کې هغه تاریخي مسایل خو طبعا مطرح دي هغه اوس نه بیا خبرې به بیا ته پوښتو مننه سره بیل کاملا بیل مسله ده اما دا سه دي سولې په لار کې باید د دواړو وادونو ترمنځ همکاری وی باید اعتماد را منستسی دا یوازې د افغانستان په ګټه نه ده نن موږ سولې ته ضرورت لري د یک شک نسته اما پاکستان وضعیت هم د بل ورور بریال لقندار نه بریالي ورور ډیر ښه خبر وکړل د پاکستان وضعیت هم د تغییر په حالت کې ده او هم ضرورت لري د مسلې ته لکه موږ غونډه د افغانستان د حکومت د بارني تګلارې پیسه کې هم ډیر اوریدونکو خبري کړې دي د بي بي سي په فیسبوک کې همدا شیبه سباون ستوري مهدي یو نظر لیکل دی وایي چې زما په نظر باندې تر هغه چې په پاکستان باندې پوځي فشار د نړیوال ټولن لخوا را نشي څه نه شوي کېدلای د پوینا او یو دوه برښنالیک هم درته لولم زیاله پېښور لیکي کابل باید بهرني تګلارې بدل کړي په ځانګړي ډول د هند په برخه کې پاکستان په افغانستان کې د هند په برلاسه سی اندیشمن دی ل کراچی بیا جمال لیکي ک پاکستان و غوړی ک و نه غوړی طالبان نه جوړیږي ځکه چې افغانان د دې پوینا ډیر ظالمان دي شغل الدین یو شمیر نور ورته نظرونه چې په ویډیو کې راغلي دی هغه هم وینو او اورو نو می ډاکټر محمد نیم احمد زیل د پکتیا ولایت اوسیدونکو ما کچیر د افغانستان دولت نظام په یو نظر او په یو مفکره باندې خپل خارجي پالیسی خپل کی او دویم چې پاکستان دې ته پرې نه دی چې مخه مخ یو سوای او دې پردې لشه بل څه کوي یعنی پاکستان هم باید په صادقانه ډول باندې د سو پروسی سره په واقعي ډول باندې مرسته وکړي او ورته رښتینی شغل لودین یو برښنالی کم در سلولم مشتاق رحیم له افغانستان لیکي زما په اند افغانستان دولت ته پکار دی چې خپل پالیسی د پاکستان او هند په اړوند یو څه بدل کړي ترڅو دوه لوري ته د منلو وړ وي شغل لودین فکر کوي ستاسو بهرنی تګلار سم ده او د اسلام آباد د راپارولو سبب نه ګرځي دا قطعا دغه نظر سره موافق نه یم سه مونږ باید د لپاره سه پاکستان مونږ دوست وي مونږ سره همکاري وکي او اعتماد را منسته سي بنان مونږ باید خپل رابطه له هند سره خپل رابطه تغییر ورکول له هند سره دا اصلا اصولا ښه خبره نه ده مونږ اول خو په تیرو لسو کلونو کې له دې زیات له هر بل هیواد نه زیات خپل توجه پاکستان ته کړي دومره سفرونه هم هند ته نه دي کړي لکه پاکستان ته هم سي کړي دومره توجه هم شغل لودین پاکستان ته سفرونه لګیلو ډکو او هند ته سفرونه د همکارو سفرونه دا خود سه واقعیتونه دي سه د مونږ خدای اله نه ده سه دغه سی وکنه د مونږ خو اله ده سه پاکستان تله هر بل هیواد نه زیات د سره خراب ته ولرو د سره له هر بل هیواد نه د سره امکانات د موږ د خیرابته د ورور ګلوی د نږدېوالي زیات دي اما دا سکچیرته هیڅ هیواد د حق نه لري سي راسي موږ ته وایي سي د لپاره سي د زړه سره رابطه حکم ته باید خپل رابطه له بل هیواد سره هنه هر بل هیواد سي
هند خواتلان موږ سره ډیر ډیر صادقانه توګه په ډیر واقعا سخاوتمندانه توګه موږ سره رابطه ساتلې ده تر اوسه پورې. نو څنګه موږ په کوم خاطر باندې په کوم دلیل په کوم منطق باندې وایو د دې لپاره چې پاکستان خوشحاله سي موږ باید لاړ خپل رابطه له بل هیواد سره خراب کړو؟ دا بدن نه کوو د هیڅ هیواد تر منځ موږ، لیکن د دې اندېښنه منه چې استقلال یګانه ته موږ د دومره مبارزه کړې، موږ د ډیر سکاله جنگ تیر کړی، فقط یم دې لپاره چې موږ د خپل استقلال وساتو. سه هیڅ واد مونږ د دا کله چې شاه امان الله په سل کال مخکې مبارزه وکړه، کله چې استقلال اعلان کړ، هغه وخت خو انګریزان په افغانستان کې نه ول، خو همدا خارجي رابطه یې وکړه. سه انګریزان ویل وسه بل هیواد سره بتره رابطه نسی ساتلای بیل دی مال اجازه، نو هغه سه قهرمانی وکړه، استقلال اعلان کو، نو دا د افغان سره د پیشنهاد کې چې موږ باید هند سره خپل رابطه قطع کړو، پاکستان د خاطر دا اصلا په کوم افغانیت باندې درځي؟ راځي د پېښور د پښتونخوا ځینی اوریدونکو واورو چې هغه څه وایي. محبوب سبزی مينوم دي د حقوق او د لاسټورنټ یم. نو د ټول نو خبر خو دره چې کوم حالات روان دي په افغانستان کې، بیا روغه جوړ روان دي، د ډېر خامل له ځکه چې د دې جګړو مطلب دا حالات نه سمېږي، په اخر روغ خلک راځي. خو په کار ده د اسلام آباد چې تر اوسه پورې د دنیا موایي منګ ټول د وطن خلک پښتانه یو، نو دلته د دې ځنه مداخلت شوې ده، د اوسه پورې روان هم لا دی. دلته چې کوم زمنګ د یو وطن خلک یو، افغانستان زمنګ مورنۍ وطن دی، منګ بیا پښتانه د پښتونخوا وطن خلک په پاکستان کې اوسېګو، منګ د پاکستان د غوښتنه کوو چې به حیثیت یو ښه ګوندی په کاردار چې خپل کردار ادا کړي، الته د امن لپاره الته د یو ټریډ شروع کی، الته د خلکو سره مرسته وکي، او چې کوم روغ جوړ روان ده په کار دا چې موږ سبوتاج نکو. لکه څنګه چې تیر وشو د پروفیسر سیف په مرګ باندې چې هغه د ځنه سړی لاړ او الزامات دا چې هغه وجلې دي، په کار دره د دنیا د چې کوم نن په قطر کې مذاکره روان دي یا په سعودي عرب کې روان دي، دا یو ډیر ښه عمل دی چې هغه ورسی او پاکستان له پکر جو روغ کردار پکار دی بده کې. نور دی دلته چې کوم تراګرو ډی دی وزیرستان کې دی، کوم په دی وطن کې چې کوم مداخلت روان دی، پکا پاکستان له پکا دا چې دلته کوم ټکانی دی د ختمي کې افغانستان کې مداخلت بند کې. مانو ملک شهباز دی مردان ډیویژن نه تعلق ساتم. افغانستان او پاکستان یو ډېر نږدې تعلقات والے ملکونه دي، پڑوسی ممالک کې راځي، او چې څومره په افغانستان کې امن وي دومره بیا په پاکستان کې هم امن وي. نو موږ له پکار دي چې موږ د هغوی سره چې کوم دی ښېګڼه وکړو، چې زمونږ هغه هم پښتانه دي، موږ هم پښتانه یو، ځکه چې زمونږ ټوله پښتونخوا یوه ده، موږ ټوله یو کړی چین کړی یو او موږ نشو جوتا کېدی. زما نوم فیض محمد دورانی دی، سوشل ورک ډپارټمنټ پېښور یونیورسټي پریویس سټوډنټ یم. اسلام آباد د افغانستان په سطح مطلب د افغانستان د امن بحالو لپاره ډیر غټ ټول دا کول چې اسلام آباد لړومبې په کار دی چې د خپل ملک اپینین مطلب چې هغوی کم پروګرام دی هغه ته مه تکی دي، دا غړخ نه موږ ته دراندازې نه کی، بیا چې هغوی کم په پاکستان باندې کم الزامات لګی نو دا هم غلط دی، ځکه چې افغانستان کې کوم جنگ شروع دی نو پاکستان ته هم متاثر دی، او نور اسلام آباد ته د خپل ملک دغه ساتلو دغه پکار دی، او اغوی لپاره د امن کوشش پکار دی چې اسلام آباد مطلب پاکستان د اغوی امن او ساتین پاکستان کې خپل امن راشي. بسم الله الرحمن الرحیم. زمانو محمد عاطف زیب دی، سوشل ورک ډپارټمنټ پریویس ماسٹر کوم جی. جی پاکستان او افغانستان لاول پکار جنگ مشران حکومت لسی ایول کینی خپل کې اختلافات دي، اول اهل کی بیا د یو ګاونډي په تور باندې زموږ پاکستان لته رول پکار دی چې موږ یورپین کنټریز امریکا چې کوم افغانستان کې رقم بدل راغښتې دي، د دې خلاف موږ اکشن والو او موږ دې کې امن راولو. شغل لودین د پښتونخوا یو شمیر اوریدونکو اوریدل په دوی کې د غورستی کس ویل چې بهرنۍ ځواکونه په افغانستان کې د پوینا بد حالت راوستي دی او باید د هغو په ضد عکس العمل وشودل شي. دغه د پښتونخوا اوسیدونکو ځانون افغانان بلل او د افغانستان سره ځان نږدې بل فکر کوي د بهرنۍ ځواکونه په باب چې کله ناکله افغان چارواکي کومي سختي څرګندونې کوي، دا د هغو له امله ده چې دغه ډول یو ذهنیت پیدا شوی دی او که نه؟ د افغانستان حکومت خو او هر حکومت تر هغه پورې د منلو وړ ده، تر هغه پورې مشروع ده، سه یوازې د خپل د خلکو نظر، د خپل د خلکو غوښتنې منعکس کی.
دسه د بهرنیو قواو موجودیت په افغانستان کې نن یو واقعیت ده. دا ټولو ته معلوم ده، اصلا ډیر په خوا د کار نه ده، سوې لاس کال مخکې د ټولو په حافظه کې دا خبره موجوده ده چې دوی ولې راغله افغانستان ته. دوی د افغانستان په دعوت یا د موږ په خوښي دوی راغله. دوی اصلا د دې یو ناوړی واقعیت لامل دلته راغله، سی هغه د هیڅ حال لپاره د منلو وړ نه وو. او هغه کې ډیرو خلکو متاسفانه په دې منطقې په سطح په هغو کې رول لوبولی او ناوړه رول ولوبو. نو نن چې دوی دلته موجود دي، طبعا اوس خو یو برنامه موجوده ده چې دوی باید په ډیر منظمه توګه له افغانستان نه په کراره ولاړ سي او افغانستان وکولی سي په خپل پښو ودرېږي. له دو وطندارانو نه، له دو د پښتنو نه چې دا خبرې کې واقعا افغانستان خپل مورنۍ وطن ګڼي. دوی اول خو د دوی له احساساتو نه زه قدردانی کوم، او بل دوی نه غوښتنه دا ده چې دا له هر شي نه مهمه خبره داده سی په افغانستان کې بلاخره سول راسي، دا ستونزه له منځه ولاړه سي. د خارجیانو موجودیت دلته کله سي تر هغه وخته پورې سي دوی په نفع دي د افغانستان، د افغانستان د خلکو او ضرورت دي دوی لیدل کیږي. تا هغه وخته پورې به د افغانستان د خلکو د غوښتنې په مطابق باندې دلته پاتې کیږي که نوي بلاخره هغه د اوس پر پروګرام جوړ کړی دی دوی له خیره. نو هغه مسله نه ده او د دوی نه مې غوښتنه ده چې په هغه مهمه ده چې خپل یو لاس یې سوله، که د تیر مخکې یو دوست دا خبره وکړله څه بلاخره ټول توجه دې ته وړو چې څنګه وکولای سو خپل افغانان سره یو ځای سو وطن د پرمختګ مخه نیسو ورانوي، او خارجیانو د موجودیت لپاره یو دلیل پیدا کوو. مننه شغل لودین، تر دا د سره جوړې کو. مننه شغل لودین. دلته به حاجی امین الله له کندهار ورو د ټلیفون په کرښه شغله. حاجی صاحب شرغ لاس وعلیکم السلام. زما په نظر باندې سلی صاحب د دغه بحران د حل لاره یوازنۍ د حل لاره بس پاکستان دی، چې پاکستان که وغواړي چې په افغانستان کې صلح راشي نو به بالکل هېڅ شک په دې کې نشته چې دا به راځي، او که چېرې پاکستان ونه غواړي چې په افغانستان کې سوله نه روان نه شي، که په قطر کې، که په سعودي عرب کې، که په ترکیه، په هر ملک چې دا امکان نه لري. ځکه خو دوی ویل چې موږ سره څوک نشته، طالبان ته سم نه، او هغه چې اوس طالبان ولاړل هغې په قطر ته، هغه هم د پاکستان څخه ولاړل، نو نور هم ګرځ هلته دي په دغه ځای کې د هغه بس اکمالات کېږي، دلته هم اکمالات هغه څه کېږي. نو اصلي منبع د دغه چې د هغه پاکستان دي، زما په نظر باندې مننه صاحب. ګمان نه کوم چې دوی دې هم د سره پې مخالف وي. شغل لودین، یو اوریدونکی برهان زیار نومیږي، د بی بی سی پښتو فیسبوک کې 4 دقیقې وړاندې دا نظر لیکلی دی، وایي چې انجینیر برهان زیار نومیږي له کندهار دا نظر لیکلی دی، وایي چې په دې وروستیو کې د په وینا پاکستاني پوځیانو د ځینو طالب قومندانانو د کورنیو د راتګ مخه نیولې ده، چې هغوی غوښتل چې کندهار ته راشي، چې په دې کار کې د ځینو کسانو نومان هم یاد کړی دی چې هغوی غوښتل چې راشي او پاکستاني پوځ یې مخه نیولې ده. په دې باب باندې څه معلومات تاسو لرئ یا داسې څه شوي دي؟ پسرلی صاحب او دا دوست موږ زیار صاحب سره خبره کړې ده، واقعا زه مشخص په دې مورد باندې نو څه به درته وایم. په دې چې زه غواړم چې لږ ذره نور معلومات واخلم، خو که چیرته کومه لاره وي چې دا معلومات راسي، اما زه خبر یم له دې جریاناتو نه. اکثرا دا مسایل مطرح کیږي، نو مشخصا په دې مورد باندې اوس تبصره نه کوم، په دې چې باید معلومات واخیستل شي. طبعا معلومات لا کم دي، هم دا یو مثال فقط دی کنه. ګوره دا ټول خبرې سم ګټه سکو د پاکستان د همکاري په ارتباط باندې، سدوی څنګه کولای شي د سولې پروسه تقویه کی، نه داسې مخه ونیسي. دا فقط یو مثال ده سم په دا رقم باندې کولای شي د افغانانو بیرته راتګ کورنۍ ته، خپل وطن ته، دا خو د سولې لپاره هغه له هر څه نه مهم ده. شغل لودین، پښتون افغان د بی بی سی پښتو فیسبوک کې د رقیب وړاندې لیکلي دي چې پاکستان ته باید له طالبانو سره په مذاکراتو کې برخه ورکړل شي، او بیا هم د پښتو په فیسبوک کې رسی خان د ګمان کوم خان بیا لیکي چې افغانستان د پاکستان لپاره دوهم کشمیر دی. دلته به د کوټې یو دوه اوریدونکي واورو. زما نوم سلام دی، د سراورګه.
د دې دولت تمش ودا ګورو سی خو دا بشتګردي ختم سی بل بد افغانستان د پاکستان په مابین کې کم دغه یغه به ختم سی د خل د پاره روزګار ډیر سی. زما نوم محمد قیوم دی او زه کوټ تعلق لرم. زما په خیال چې وزیر خارجه پاکستان اناره باندې کړ چې کوم افغانستان د تللی دی نو کوشش باید چې دای د دواړو ملکوغه چې په مخلصي باندې خپل چې کوم مسائل دي خصوصا دهشتګردي په حواله باندې دی پر سنجیدګي باندې عملی اقدامات واخی او مشترکه کوششونه دي وکړي ولې چې د دهشتګردي په حواله دواړه ملکونه ډیر متاثر دي خصوصا په پاکستان په دهشتګردي په وجه بیخي زیاته متاثر دي معیشت کمزور شوی. شغل لودین د کوټې دغه اوریدونکو ویل چې کاړي کې شي سينو کاروبار به په دوړ غاړو کې وغوړيږي. فکر کوي اقتصادي ګټې د سیاسي ګټو تر سیوري لاندې خراب شوې دي؟ تر اوسه خو متاسفانه هم داسې ده، اگر چې اوس د تیرو لسو کلونو کې د ډیرو ستونزو سره سره بیا هم د افغانستان او د پاکستان ترمنځ د تجارتي اړیکو ډیر زیات رشد کړی. نه لس کاله مخکې دلته دې کې شک نه و چې یو امنیت کاذب امنیت موجود و او د پاکستان او افغانستان ترمنځ رابطه هم موجوده و، اما لسل میلیونو نه زیات مونږ تجارت نه و. هلدا سه هوس 2.5 میلیارد ډالر سطح دی مونږ د تجارت ته، اما دې کې شک نسته سه سیاسي ستونزو بیتمادی فضا سه موجوده ده، یوازې د افغانستان او پاکستان ترمنځ نه بلکې د منطقې په سطح د دې مخه نیولې ده. او دا که چیرته دواړو ودونو ترمنځ سوله رامنځته سي، اعتماد فضا رامنځته سي، د بیامنی یوازې افغانستان کې نه ده، دوست او وروستنی د دوست نظر هم دا خبره واسه یوازې افغانستان کې نه بلکې پاکستان کې هم د تروریزم او د دهشتګردي ستونزه موجوده. مننه شغل لودین، دا فضا لري سي د دواړو ودونو خلک طبیع زیرمې د امکانات دومره زیات دي سي اصلا فقر او بدبختی باید لمنځه ولاړ شي. مننه صاحب، دلته به یو دوه نور اوریدونکي ووینو او واورو. نوم یې سید میاشا معنی. زه فکر کوم لکه څرنګه چې تقریبا د یوې نیمې میاشت پر دېخوا د سولې خبرې ډېرې جدي روانې دي، نو زه فکر کوم له دې څخه چې پاکستان په د سولې د راوستلو په افغانستان کې نه دا چې یوازې د افغانستان په ګټه د پاکستان په ګټه هم ده ډېر مهم رول لري، ځکه چې د لومړي ځل لپاره هم پاکستان دغه اور بل کړي. یو خو به د دغه شي ته جواب دی وایي چې دوی نور د تروریستانو همکاری نه کوي، او بل به دا وي چې د افغانستان په مسله کې به د سولې پر اصول کې دی ونډه اخلي. زاجمل د پکتیا ولایت اوسیدونکی، هغه ډلې چې په افغانستان کې جنگيږي او په افغانستان کې حالات خراب کړي دي، که چیرې پاکستان په رښتینی ډول وغواړي د هغو ډلو سره مرستې بندې کړي نو په افغانستان کې حتمی سوله راځي. یو څو ټلیفونونو ته هم ځو. په لوګر کې شمس الدین دی. ښاغلی شمس الدین، ښه راغلاست. پاکستان کې خیر الدین خیرخوا دی. خیرخوا صاحب، کلن راته وغږیږي. بله سپرلی صاحب، تاسو انسټاګرام میلمه لوتین ساتو سلامونه وړاندې کوم. بله سلام، زما یو لنډه پوښتنه داغه ده چې که چیرې د افغانانو دپاره هلته زمینه برابره سي او د دوی اړیکې د پاکستان سره یو مخ وشکېږي او دغه مهاجر په پاکستان کې ژوند کوي، دا خپل وطن ته ور وبلل سي، د دغه جنګ خاتمه به نه وي؟ د لودین ساتم دغه پوښتنه ده. مننه صاحب. نور اوریدونکي مشته خو له بعد مرغه وخت ورته لږ دی، نو لودین صاحب که لنډ ورته وغږیږي، ولې په پاکستان باندې نړیوال ډېر فشار نه راوړي او دا مهاجر ولې یا کډوال ولې بیرته نه درغواړي چې د ستونزه حل شي؟ اول خو د فشار مسله بیله ده، دا خو مونږ د لسو کلونو کې دنیا سره مطرح کړې ده، او اگر چې دنیا البته په عام شکل نه، اما د سیخکاری سي البته پاکستان سره په دې ارتباط باندې خپل خبري لري، اما د دواړو د دنیا نه زیات پاکستان چارواکو ته د خپل هیواد حالت
باید مننه شغله لودین صاحب د دوی دغه په اساس باندې وکول سي د خپل خلکو په نفع باندې دوی تصمیم مونږ نیسي. مننه شغله لودین صاحب وو بشه سي وخت مهم دومره ګران اوردونکو لتاسو د ټلیفون او نور لارو چې تماس نیو لاغه مننه کوم او شغله لودین لتاسو مننه دویم.